الا نور ناصری ما د افغانستان د نسکلنو لوبډلې د خیلاستو په هون کوي د کابل ولایت د ګلدری ولسوالۍ ما د کورنۍ نور غړي مهم کرکټ کوي کرکټ خو مې اول ځل د شوکه زمان کرکټ اکیډمۍ نه شروع کړ زمونږ کور تر څنګ جوړه شوې وه نو دا اووه کاله کېږي چې خپل مسلکي کرکټ کومه الحمدلله زما پرفارمنس خو ښه دی په ډومیسټک کرکټ کې هم ګریډ ټو کې نو دوه میچه ما کړي درې میچه ما کړي دي یو کې مې پنځه اویا نه سوځېدلې یو کې اووه څلوېښت نه سوځېدلې په یو میچ کې په اوولس منډو سوځېدلې ما او د انډر نایټین لیول باندې ما ډېر زیات کم میچونه کړي دي نو الحمدلله کم کې ما ډېر رنزونه کړي دي ففټي آنې سینچری آنې کم میچو کې الحمدلله دوه سینچری آنې لرم او اته ففټي آنې لرم انډر نایټین کې مې د بنگلادیش ټور کې دوه میچونه کړي دوه میچو کې مې پنځه منډې کړې وې او دلته ایشیا کپ کې مې په لومړي میچ کې سل نه سوځېدلې منډې وکړې او دویم میچ کې مې د انډیا خلاف شپږیش منډې وکړې زما بیس پرفارمنس انډر 19 ټرایلز میچونه وو بنگلادیش ته سلیکشن کې د نو زمونږ خپل منځو کې ټرایلز میچونه نو ما په یو میچ کې اوسلو دریش منډې وکړې هغه زما بیس پرفارمنس وو میمورابل میچ خو مې چې هیر به مې نشي دغه د امارات خلاف سلیزه وه چې په ډېر سخت حالات کې ما خپل ټیم له سختۍ نه وباسته او سل نه سوځېدلې منډې مې جوړ کړې نو دا به ما ټوله زندګۍ کې له یادونه وځي د کرکټ خوږه خاطره خو مې دغه ده چې لومړی ځل د نسکلنو په ملي لوبډله کې انتخاب سومه نو خبر نه وم چې کور ته راغلم وړې کوراره مې راباندې زیری وکړ نو دغه زما د ژوند ډېره خوږه خاطره وه او ډېر خوشحاله وم هغه وخت کې